غواړم یو نظم وایم. د نظم عنوان دی پښتون شاعر. وای پرون لیلا داسې په چلول کې ګیله کوله پرون لیلا داسې په چلول کې ګیله کوله ویلې خپه نشې څه داسې یې کیسه کوله چې ته شاعر یې او د مینې کیسې نه پېژنې د محبت شنې سرې رنګینې کیسې نه پېژنې چیرې یوه ورځ خو د زما شنکي خالونه یاد کا یا مې چشمان یا مې د سرو شونډو سرونه یاد کا یا مې د تورو زلپو ول په ول تارونه یاد کا یا خو مې چیرې د بنګړو ډک مړوندونه یاد کا چیرې یوه دوې کیسې زما په تور وربل ولیکا یو دوه زما په دې نارې غاړه غزل ولیکا چې زه ډډه شم چې په ما پورې سندرې لیکي زما د سپینې خولې وړې وړې خبرې لیکي چې کله وسته یې زما د مخ سرخي لالیا بیا دې منمه هر یو شعر او شاعري لالیا ما هم په غوڅو وچو شونډو ورته مړه وخندل زړه خو مې نه کېدو په زور مې په ډک زړه وخندل ما ورته وویل لیونۍ دستا ګیله په ځای ده زه یې منمه دستا هر یوه کیسه په ځای ده دا هم منم چې دستا اوسن د ستایلو وړ دی دا هم منم چې دستا اوسن د ستایلو وړ دی هر یو انداز دې په غزل د یادولو وړ دی خو زه څه وکړمه پښتون یمه خیاره درومي قسم په خدای که مې په خوله د عشق ټپه را درومي څنګه یې ولیکم ضمیر اجازت نه راکوي ما ته دوران وطن تصویر اجازت نه راکوي چې شنه خالونه لیکم شنه لوګي بارود را یاد شي هغه د کلي په جومات د بمبار دود را یاد شي چې سره لبان لیکم نو سرې وینې مې زړه ته راشي د زلمي ورور تودې تودې وینې مې زړه ته راشي هغه د پلار په مخ پرتې وینې مې زړه ته راشي هغه د مور په سر چې تلې وینې مې زړه ته راشي نه نه نو زه به څنګه ستا په مخ سرخ یادوم په مخ پرتې خاورې د خوار یتیم بچي یادوم او زه د ستا د شنو بنګړو ډک مړوندونه یاد کړم که د ځوانانو په لاسو کې زنځیرونه یاد کړم اوس ته وخدای چې زه د ستا نخرې نازونه یاد کړم که د کونډو بورو میندو فریادونه یاد کړم اوس زه د ستا د تورو زلپو تور تارونه یاد کړم که د افغان ملت نه ډک تور زندانونه یاد کړم ړنګه ځواني چې یادوم بیا دا خیالونه راشي دستی می زړه تړنګ کندر کندر کورونه راشي خیال ته مې هغه لوټې لوټې بازارونه راشي اوف بیا په خیال کې د خپل کور رنگ دیوالونه راشي زمونږ په لر او بر افغان کې یمتونه جوړ دي په هر یو کلی یو هر کور کې متمونه جوړ دي مونږ خو په یوه ورځ کې لسلو زیات قبرونه جوړ دي له جنازو نه مو سم لوی لوی کتارونه جوړ دي د کلی پیغلې د بیلتون په رنځ رنځورې ژاړي دلته په هر یو کور کې دوې درې کونډې بورې ژاړي ستر یې ماته په یوه بل کور کې مزدورې ژاړي ټکري پاتې دي په منډو ځي سر تورې ژاړي بچیان مو ګرځي په کوڅو کې خیراتونه غواړي په یوه ډوډۍ پسې د ښار واړه کورونه غواړي اوس دا هر څه په اوبو یوسم ستا اوربل یاد کړم د یتیمانو ژړا پرېږدم ستا خندل یاد کړم اوس ته وخدای چې زه د ستا نتکې چرګول یاد کړم کابل ورونه پېښور او په کابل یاد کړم څنګه د ځوانانو په لاشونو باندې خپې واړوم څنګه په دې سو یو اندامونو باندې خپې واړوم ما ته د خپل شهیدانو وینې زور راکوي د خړ کمر شهیدان پل په پل په غور راکوي چې د شهید ارمان چې د شهید ارمان د قبر تصویرونه وینم چې د مورکې په دعا او چتلا سونه وینم نو په دې خپلې به وسې په چغو چغو ژاړم د پښتون کام په بربادې په چغو چغو ژاړم لا خو مې ارته تڼۍ واړه دشمنان ګرځي زه ورته ګورم د نقیب تور قاتلان ګرځي ما د طاهر د وړ د سوي بدن پور وانخیست ما له تر نن بدل د ګران هارون بیلور وانخیست ما له د خپل کام ننګیالي ځوانان ګټلي نه دي ما د عارف غوندې تنکي ځوانان ګټلي نه دي لیلا ما وبخښه خالونه اوربل څنګه یاد کړم لیلا ما وبخښه خالونه اوربل څنګه یاد کړم ستا نارې غاړه سرې ور شنډې چرګل څنګه یاد کړم تر څو چې وانخلم د دغو شهیدانو بدل د کونډو بورو ځورېدلو یتیمانو بدل تر څو چې ونه کړم تپوس د نړېدلي وطن آ د باروتو په ورو وریته وسوځېدلي وطن زه مې چې بیرته خپل غیرت و ایمان ونه ګټم تر څو چې هغه حلال شوي مشران ونه ګټم زمانه مه کوه لیلا د شنو خالونو تمه د ستا په حسن د غزلو او شعرونو تمه بیا لیلا سوړه سبیلای وکړ بیا یې دا وویل پاچیزی غریونی ولی پا جڑا ویل چه اوف ما ماف که گیلی بس که گیل منا یارا دیلارو بر افغان ولس پا درد درد منا یارا
دلار او بر افغان ولس په درد درد منایاره.